ها بسم الله الرحمن الرحیم. نن چې دی که نه په بیډ میپ کې موږ سره کویک ټریس پورې کار شوی و. کویک ټریس دی صحیح ده. نو ګوره دلته چې دی که نه ما یو هغه راوښته ریکټینګل او دا مه چې دی که نه په بیډ میپ کې کنورټ ټو بیډ میپ مه کړه. اوس چې دی کویک ټریس دې ته ویلی شي چې یو هغه باندې داسې اپشن اپلای کړه که نه چې دا پتې ولګي چې دا د څه شي نه جوړ دی دا تصویر. نو ګوره چې څنګه په اپلای په دې دومره پته نه لګي. لکه یو تصویر چې زه راواخلم دلته به راشو یو تصویر به زه راواخلم سمپل. دا یو تصویر مې راوښته. زه ورته وایم چې په دې باندې زه کویک ټریس استعمالوم. ریډیوس یو منټ دا هغه وکړه ټایم یې واخیست. نو ګوره ډایرکټ چې دی که نه په دې باندې د تصویر پوینټ بای پوینټ تقسیمول. دا وګوره اوس چې دی که نه په دغه کې که چېرې ته ورته وایې چې ان ګروپ یې کړه راته دې ځای نه ان ګروپ باندې هغه کړئ نو په بیل بیل حصه باندې ورته وښایي چې اوس ګوره دا اوریجنل شو دا ټو سټیټ شو صحیح ده که نه. نو تا ته یو تصویر تقسیمول چې آیا دا بیله حصه ده دا بیله ده دا بیله ده دې ته چې دی که نه کویک ټریس ویلی شي. بیا د دې نه بعد چې دی که نه سنټر لاین ټریس دی او آوټ لاین ټریس دی. نو ګوره یو تصویر باندې ما کلیک وکړه رالمه سنټر لاین کې آیا ټیکنیکل السټریټر یا لاین ډرایینګ دی. نو ګوره په دې باندې ما کلیک وکړه تا ته وښایي چې اول سنټر لاین څنګه پکار دی. ګوره اوس دلته تصویر به مرته وښایي سموتنس تب کې څومره پکار دی همواري. بیا چې دی که نه دلته اوس لږ لږ پب کې دا شی نه ظاهرېږي کلر وایز د څومره پکار دی نمبر آف کلر د پکې څومره پکار دی. نو په تصویرو کې داسې ایډیټینګ راشي چې دا پکې پوره شي ټیک شو که نه. نو یو تصویر داسې ډانچه پاتې شي. بیا که ګوره سنټرل هغه نه غواړې نو سنټرل کې دننه لاین ډرایینګ وکړه نه نو ګوره د لاینس مطابق هغه کړل دا دې ته لاین ډرایینګ ویلی شي. اوریجنل تصویر دا دی موږ تر دا وباسو صحیح ده که نه. نو ګوره ډیټیل د تصویر په باره کې یو ډیټیل هغه کول دا اکثر دی پر وځي که نه چې کله ته په ګوتو یو بل تصویر د دې نه جوړې که نه ځان د اسانۍ دپاره هغه نقشه ته روځي صحیح. نو زیات کارېدا دا وګوره ورونه او یو شی او بل شی ته روځي. بیا په دغو نه بعد چې دی موږ سره آوټ لاین دی ریډیوس بیډ میپ. نو ګوره آوټ لاین داسې چې دی دا باروبار چې د غرو نه کوم لاینونه تاوي یا ده که نه دا راته تر وباسه. خو چې لاین آرټ یا لوګو غوندې راته وباسه. ګوره لوګو ته یې زه ټرانسفر کوم یا خو لاین آرټ و اوس لوګو شو پکې. این یې که نه لوګو ته یې واړو یا یې چې دی که نه ډیټیل لوګو ته یې واړو نو هر یو اپشن ته یې اړولی شي. کلیپ پارټ ته یې واړوه نو ټولو کې چې دی که نه یا یې دې ځای نه اړوه که دې ځای نه نه نو دې چې کوم تعداد دی که نه ګوره د پلس ماینس سره دا دې نه هم زیاتولی شي که نه د پلس ماینس نه چې دی که نه سموتنس هم پکې زیاتولی شي ډیټیل هم هغه زیاتولی شي. ډیلیټ اوریجنل راته ډیلیټ کو یا یې مه ډیلیټ کو اوریجنل دا مې صحیح ده که نه. سپیسیفیک کلر پکې راولې که نه ګوره سپیسیفیک داسې کلر نو داسې کلر هم پکې راوستی شي صحیح ده که نه. سپیسیفیک مطلب اهم بس ریموف کو یا تصویر راته ریموف کو تر یا یې مه ریموف کو نو داسې اپشن یې پکې واخیسته. دې ځای نه چې دی که نه های کوالټۍ کې تصویر راته پکې وښیه یا چې دی که نه های کوالټۍ امیج یې راته وښیه نو چې څه شی مې پکې که نه داسې وښولی شي. خو مین مطلب یې دا دی چې تصویر ټوکړې ټوکړې وړل په نقشه باندې اخلو یا خپل بیلول سره اوریجنل بیلول فوټو سټیټ تر بیلول او بیا په هغه کې دا معلومول چې دا څو ټوکړې دی. دې نه بعد چې دی که نه دا په بیډ میپ کې دلته چې راشي وګوره دا ټول دلته شته ښه. اوس موږ سره دی 3D افیکټ یو تصویر 3D ته اړول دا وګوره نو ګوره زما چې دی که نه ورټیکلی څومره هغه دی پکې
هاریزنټلی څومره دی پکې صحیح ده که نه او دې ځای نه به سمپل اوکې یو تصویر 3D ته اړول بیا دې نه بعد چې دی سلنډر هغه ته اړول نو هر یو تصویر باندې هر یو افیکټ اپلای کول ګوره اوس دا ورټیکل ما دومره پکار دی او هاریزنټل ما دومره پکار دی صحیح ده که نه په دغه کې چې دی که نه بیډ میپ کې بل دی موږ سره چې امبوس افیکټ ته اړو دا ټول اوس افیکټ دی صحیح ده ګوره دی نه دې ته امبوس افیکټ ویلی شي ورته وګوره دا اوس لږ لږ راتازه کول صحیح ده که نه هماغه داسې هغه لکه مطلب چې یا په تار ګنډل شوی نقشه یې صحیح ده که نه نو داسې هغه ته یو تصویر بلیک کې راولئ ادروایز مطلب چې خپل کلر دی دغه کې راوله اوریجنل کلر چې کوم اوریجنلی په هغه کې راته راوله صحیح ده دې نه بعد چې دی که نه موږ سره په بیډ میپ کې بل راځي 3D په پیج کارلر نو ګوره په دغه کې چې دی که نه دا کتاب غوندې لکه کتاب پیج راغږ دی که نه داسې راښکږي خو څومره ګوره دې ځای نه چې دی که نه ویډ یې څومره پکار دی هایټ یې څومره پکار دی ګوره راښکول بیا چې دی که نه هاریزنټل د پکار دی که ورټیکل د پکار دی یو دا دلې سیډ د پکار دی دا سیډ د پکار دی کوم یو سیډ د پکار دی هغه سیډ به هم ورکوله صحیح ده هغه نه بعد چې دی که نه چې دا کوم رامات کې دغه ته سلور کلر دی نو دا کلر چینج کول چې دا کلر دی شي او د دې نه لاندې چې کومه ایریا پاتې شي که نه هغه دا کلر شي هغه کلر هم چینج کول بیا د دې ځای نه دا اوکې کړئ نو یو تصویر چې دی داسې ښکاري لکه نیم چې راوښتی صحیح ده که نه داسې یو تصویر جوړول هم د دې نه شي بیا د 3D افیکټ نه چې دی که نه پرسپیکټیو ډیزاین په اپلای کول شیر دی یا چې دی که نه دا ساده دی نو پرسپیکټیو هم ډایرکټ په اپلای کولی شي یا چې دی که نه دې ځای نه ګوره سپاره ولا هغه کول دغه ته سپاره افیکټ ویلی شي نو ګوره دې ته سپاره افیکټ ویلی شي لکه هغه ګرده شیشه کې نه وتلی تصویر داسې یو تصویر جوړول بیډ میپ کې چې دی که نه موږ سره بل دی آرټ هغه چې آیا مطلب دغه ته اړول ګوره دا اوس سر یې ته به زه اړوم ساده هغه ته یا چې دی که نه دلته ګوره سټراک کې چې کوم یو ډیزاین ته هم خوښ شو لکه اوس ماټر وارک ته اړې ګوره دا اوبو والا هغه چې دی اډر دی ریډ هم دی دغه کې ټول داسې دي که نه زه به ورته انشاءالله سرسري به یې تر وکړم چې کوم کوم یې پکې باقي په پسې تاسو ټول وکړئ که نه بیا د دې ځای نه چې دی که نه بیډ میپ کې موږ سره بلر راځي یو تصویر بلر کول نو دلته چې دی که نه زما دا تصویر ترې که او رالمه یو بل تصویر ما چې دی په انپورټ باندې واخیسته دلته چې دی که نه مونږ ورته ووایو چې بلر یې کړه یو تصویر راته بلر کا خو کوم قسم یې بلر کا دا څو قسمه سموتنس یا سافټ زوم سمارټ بلر ریډیل بلر موشن بلر لوز پاس جیګي ډسکراپ یا چې ګیسی والا یا ډایرکشن والا نو بلر کې د مین خبره ده تصویر تطول دی چې ښه ایریا یې نه ښکاري یا فیس نه ښکاري داسې تطول دی صحیح ده که نه نو ګوره چې څومره یې ښکې بلر کې هغومره بلر کولی شي دلته راشئ ورته وایي چې کیمرې په هغه باندې ګوره دلته یې هغه کړه بلر هغه کړه کلر یې راته چینج کړه دا کلر پکې هغه کړه نو کلر ورله چینج کولی شي بیډ میپ کې بل موږ سره کیمرې هغه مطلب بل یو داسې هغه پکې اخی اوس دا وګوره هغه ډیزاین کې دی زه ورته چې دې ته یې واړو نو ګوره دې ته به راوړو فکر هم دی که مختلف هغه کې چینج کولی شي هغه نه بعد چې دی بیډ میپ کې موږ سره راځي چې کلر ټرانسفارم آیا کلر مکمل چینج کول ګوره دا مکمل چینج کول دی ریډ پکې دومره کړه گرین پکې دومره کړه او بلو پکې دومره کړه نو آر جی پی هغه پکې چینج کول دې ته چې دی که نه ریډ هغه ټرانسفارم ویلی شي آیا مطلب سلورزایز هغه کې کړه ګوره دا مکمل نو تصویر باندې مکمل ټرانسفارم چینج کول ټرانسفار کول پوه شو مختلف بل هغه ته اړول دې ته چې ویل شي کوواګې ریسه مصطلح بني بیا چې دی کنټور افیکټ دی آیا کنټور والا کوم افیکټ په اپلای کې دې ته کنټور افیکټ بلیک افیکټ کې ادر په کې ادر مطلب ستا په خوښه باندې
کوم دم راوښته سنسیټیویټي کې زیاتې که نه زیاتې نو هم پکې زیاتولی شي. بیا د دې نه بعد چې دی که نه موږ سره بل راځي کې چې کریټیو آیا یو لاین باندې کریټیو هغه جوړول نو دا ډېر زیات هغه پکې که نه. اوس ګوره دا یو کریټیو افیکټ دی صحیح ده خو مختلف تصویرو افیکټ دي کمپلیټ برایټنس ته پکې دومره نو دې ته کریټیو افیکټ شي او دې نه چې دی تاسو ملټیپل تیمز جوړولی شئ بیکګراؤنډ یې نه دی دې نه جوړ بس یو تصویر راخلئ په هغه باندې دا ایډیټینګ وکړئ ښایسته ښایسته بیکګراؤنډ یې تر جوړوي لکه مطلب هغه مشکل به کې نه. بیا چې دی بیډ میپ کې چې دی که نه کریټیو نه بعد چې دی کسټم دی کسټم مطلب چې دی که نه د خپلې خوښې هغه په اپلای کول. نو ګوره رینډم د پکار دی اډر د پکار دی یا د پینټ پکار دی څه شی د پکار دی هاریزنټل د پکې ورټیکل یا چې دی که نه ډینسټي د پکار دی کلر د پکې کوم قسم پکار دی ګوره دا هغه د څومره پکې پکار دی سایز دی څنګه پکار دی انګل د پکې کوم قسم پکار دی نو هر یو شی ورته چینج کړه ټرانسپرنسي د پکې څومره پکار ده صحیح ده که نه دا هر څه پکې داسې چینج کولی شئ. دې نه بعد بیډ میپ کې موږ سره بل راځي چې ډسټرای په اصل کې خرابېدو ته یې ماتولو ته یې که نه یو تصویر خرابول ډسټرای کول صحیح ده نو دلته راشه او ورته وایي چې ډسټرای نو ګوره یو تصویر خرابول په کوم انګل باندې هم خرابې لکه ډسټرای کې چې کوم افیکټ هم ته پې کې که نه دا ګوره سیول والا یا ټایل والا ریپل والا دلته مونږ ویلې مو ده دلته شته دی ده که نه ټای والا اټریکشن والا ریپل سنډ ده خو دې تصویر خرابول ډسټرای مطلب نوز افیکټ په اپلای کول. دلته راشه ورته چې نوز والا افیکټ نو نوز والا کوم ایډ نوز افیکټ نوز والا چې څومره افیکټ یې که نه هغه په اخولی شي شارپ والا اخولی شي په ټیسټیټر والا سټایلونه لرګي والا هغه نه سټایلونه او ته ټیسټیټر سټایلونه ویلی شي که نه نو هغه په اپلای کول آیا کوم انګل کې تاوی ګوره ګوره تصویر مکمل شیپ چینج کولی شي یو قسم هغه پکې کړای شي دې ته ټیسټیټر والا سټایل هم اخولی شي. بیډ میپ کې بل چې دی موږ سره پلګ ان دی ناټ انسټال دی مطلب یو سیسټم هغه لپاره چې دی که نه دا پلګ مطلب دا هغه چې هغه کوم یو ګرافیک کارډ والا ډیزاین ورسره ښکېږي دلته ورسره په یوز وای باندې لګي چې وی لګي نو دلته پلګ ایني بیا یې پکې د هغو نه دلته ډیزاین وباسه هلته به وځي دې ته چې دی که نه پلګ ان ویلی شي صحیح نو دا موږ سره مختلف ډیزاینونه ټول اپلای کړئ یو ښایسته ښایسته یو دوه درې ډیزاینه تر جوړ کړئ چې څنګه هغه ماته ښکاري بس دی.